Hi everyone, this is Zahak Akmal. Welcome back to my channel. The HTML Hyperlinks Part 1 کې مونږ دا زده کړیو چې څنګه به یو بل ویب سایټ په خپل ویب سایټ کې لینک کې فار ایگزامپل یوټیوب فیسبوک دا څنګه په خپل ویب سایټ کې لینک کیږي د دې د لینک څنګه جوړیږي او که چېرته مونږ پوره ویب سایټ جوړو نو په هغې کې ډېر زیات پیجز دي ایگزامپل هوم پیج اباوټ پیج کنټیکټ پیج که چېرته یوزر په کنټیکټ باندې کلیک کړي نو زموږ سره به کنټیکټ پیج څنګه کولاوي نو که چېرته پیج ډېر زیات لمبی ډېر زیات غټي نو چې څنګه یوزر کلیک کړي نو دا ویب پیج دا ویب سایټ دا لاندې څنګه سکرول کیږي په نن پارت 2 کې به مونږ دا دواړه فرو کنسپټ زده کوو نو ټول نه پهله زده کوو انټرنل لینکینګ انټرنل لینکینګ مطلب چې یو فایل د بل فایل سره دا به څنګه لینک کوو یو فایل به د بل فایل سره لینک کوو دلته ما دوه فایلز اخیستي دي یو زموږ سره دی انکر ټیګ 2.html او بل زموږ سره دی about.html زه به په انکر ټیګ 2 کې about.html دا به زه لینک کوم او دغه شانتي په هم په دې طریقه باندې نو زه به په وي ایس کوډ کې دلته به مونږ واخلو نیب دا یو ټیګ دی دا یو ټیګ به ولګو دا ټیګ به واخلو نیب مطلب نیویګیشن بار چې کله ویب سایټ ته ورننوځئ او په ویب سایټ کې وګورئ نو په ټاپ باندې هوم پیج اباوټ پیج کنټیکټ پیج دا ټول پیجز دا بره په ټاپ باندې د ویب سایټ په ټاپ باندې د دغه ټاپ نه د دغه نیویګیشن نه یوزر په اسانه سره کوم یو پیج ته هم اکسس کول غواړي هغې ته تله غواړي نو هغې ته بالکل په اسانه سره تلی شي بس کلیک کوي او یوزر هلته ځي نو د نیب مطلب نیویګیشن بار مونږ په نیب کې نیویګیشن بار جوړو ټاپ جوړو دا ټاپ کم نیویګیشن بار چې زمونږ سره وي مونږ هغه نیویګیشن بار جوړو فار ایگزامپل دلته مونږ اخلو په نیب کې ا ټیګ انکر ټیګ او دلته په ایچ ریف کې زه د فایل نیم ورکوم دا فایل زه لینک کوم دلته به زه ورکړم about.html دا زمونږ سره دا فایل لینک شو خو د ایف منځ کې به مونږ به دلته ولیکو about us فار ایگزامپل دلته ما about us واخیستلو او دا ما رن کړلو زمونږ سره about us دا لینک راغلی زه اوس کله په دې باندې کلیک کوم نو زمونږ سره هغه فایل کولاویږي زمونږ سره دا یو فایل چې کوم دی about.html دا فایل کولاویږي خو په دې کې زمونږ سره هیڅ نشته نو ځکه زمونږ سره بلینک پیج شو کیږي نو مونږ به دلته په دې کې هم ټیکسټ واخلو زمونږ ته دونه پته لګي چې زمونږ سره دا فایل اوپن شولو دلته به مونږ د HTML هغه سټرکچر راولو د HTML سټرکچر هم راوستلو او دلته به مونږ فار ایگزامپل h2 به واخلو h2 او په دې h2 کې زه ورکوم this is about page بس دا صرف دې دپاره ورکوم چې مونږ ته دا پته لګي دا زمونږ سره دویم پیج کلاو شو اوس زه واپس بیک راځم چې زه کله په دې باندې کلیک کړم زمونږ سره دا یو پیج چې کوم دی about.html دا پیج چې کوم دی دا زمونږ سره اوپن کیږي زموږ ویب پیج چې کوم دی هغه دا یو دی انکر ټیګ 2.html چې زه کله په دې باندې کلیک کړم نو زموږ سره about.html فایل اوپن شي نو دغه شانتي مونږ نیویګیشن بار جوړو خپل ویب سایټ کې دغه شانتي زموږ سره هوم پیج وي about وي کنټیکټ وي بلاګ وي دغه شان دا زموږ سره په نیویګیشن بار کې جوړ زه به واپس د فایل ته راشم او دلته به زه یو بل هم ای واخلم ټیګ به واخلم ای ټیګ انکر ټیګ به واخلم په دې انکر ټیګ کې او په دې کې زه دا یو کوم زموږ سره چې کوم دا فایل دی انکر ټیګ ډاټ HTML زه دا انکر ټیګ ډاټ HTML دا لینک کوم نو دلته به زه ورکړم انکر ټیګ ډاټ HTML زه دا ریفریش سوري دلته مونږ ورکو دلته به زه ورکړم انکر ټیګ دا چې دی دا زموږ سره انکر ټیګ هغه فایل چې کوم دی هغه زموږ سره لینک شو نو چې زه اوس کله په دې باندې کلیک کوم زموږ سره دا یو فایل چې کوم دی دا انکر ټیګ ډاټ HTML
دا یو فایل دی دا زموږ سره اوپن کیږي خو که تاسو دلته وګورئ نو د دې دواړو په منځ کې سپیس نشته دا بالکل یو بل ته نږدې دي نو اوس فار ایگزامپل زه به دلته بي آر ورکم دا به انشاءالله بیا په سی اس اس باندې فردر ماډیفای کوو دغه شانتي یو نیویګیشن بار به جوړو انشاءالله دلته یو بل بي آر هم ولګو چې لږ ګیپ پکې راشي لږ ګیپ پکې وای نو که چېرته موږ دلته ویب سایټ لینک کوو نو موږ به په ایچ ریف کې بیا ویب سایټ هغه لینک راخلو هغه به دلته یو آر ایل به دلته پیسټ کوو خو که چېرته موږ خپل انټرنل فایل لینک کوو په خپل پیج کې نو هغه زموږ سره دغه شانتي لینک کېږي اوس زموږ سره یو بل داسې ټاپ سیکرټ ټریک دی چې هغه زده کوو چې هغه ته پروفیشنل ویب ډیزاینر جوړولی شي نو که چېرته زموږ سره زموږ ویب پیج چې هغه ډېر زیات لمبه وي ډېر زیاته غټ وي او یوزر راشي په نیویګیشن بار کې په کنټیکټ باندې کلیک کړي او زموږ کنټیکټ فارم چې کوم دی د ویب سایټ چې کوم کنټیکټ فارم وي هغه زموږ بالکل د ویب پیج بالکل لاندې د فوټر سره یوځای وي او یوزر راشي په کنټیکټ باندې کلیک کړي نو دا ویب سایټ اتوماتیکلی سکرول شي اتوماتیکلی لاندې سکرول شي او هغه کنټیکټ پیج ته ورسي نو دا څنګه کیږي د هغې دپاره به مونږ یوز کوو آی ډي دلته ما واغستو بي آر او زه یو بل بي آر هم اخلم یو بل بي آر مې هم ولګولو او دلته زه اخلم ا مونږ ا واغستلو او اوس د دې نه بعد زه دلته بي آر اخلم بي آر دا بي آر ما واغستلو زه دا کاپي کوم د دې ځای نه دې نه دا ما کاپي کړو او زه یې دلته پیسټ کوم سوري دې ځای کې نه دا ټول زه کاپي کوم او دلته یې پیسټ کوم زه تاسو ته ویم د دې درته ویم چې دا بي آر ما ولې دومره ډېر ولګولو او دلته زه یو h2 اخلم دلته ما h2 واغستلو او په دې h2 کې اوس موږ دلته ورکو آی ډي آی ډي مو واغستلو آی ډي اټریبیوټ مو ولګولو او په آی ډي کې موږ دلته اخلو کنټیکټ سیکشن او دلته زه لیکم کنټیکټ اس at Zahak Tech خو په دې کې دا بي آر ما د دې وجې نه واغستلو د دې ځای نه چې دا کم څونه وي آر چې ما لګولی دی دا ما د دې وجې نه واغستلو چې زموږ سره ویب پیج دا څه شي دا لمبا شي زموږ سره دومره اوس کنټینټ نه و چې په هغې باندې مونږ دا ویب پیج دا لمبا کړی او دا مونږ اوږد کړی او غټ کړی مو نو ما صرف بي آر ولګولو چې زموږ سره ګیپ راشي او مونږ کله په دې باندې کلیک کړو زموږ سره څه کېږي زموږ سره ویب پیج چې دی هغه سکرول کېږي نو دلته سوري دلته ما صرف کنټیکټ ورکړی دی دلته به زه ورکړم هیش او په هیش کې به زه ورکړم کنټیکټ سیکشن ما سره چې کوم د آی ډي چې کوم دلته دا نوم دی کنټیکټ سیکشن دا سیکشن ما را واغستلو دا سیکشن دا نیم د دې آی ډي دا نیم ما را واغستلو او دا ما دلته لینک کو دا ما دلته لینک کو او چې زه دلته راشم زه کله دلته دا ریفریش کړم زموږ سره کنټیکټ فار سکرول فار کنټیکټ فارم زموږ سره دا راغلی چې زه کله په دې باندې کلیک کړم دا زموږ سره ځکه رانغلی دلته زموږ سره سیدې دا کیپیټل دی او زموږ سره لاندې چې کوم آی ډي کوم کنټیکټ سیکشن کوم نیم چې دی نو هغې کې زموږ سره سی سمال دی نو مونږ به دا سی دا به مونږ سمال کړو نو چې زه اوس دلته راشم او زه په دې باندې کلیک کړم نو دا به زموږ سره ډایرکټ جمپ وهي ډایرکټ به جمپ وهي هغه کنټیکټ فارم ته کنټیکټ فارم ته به ځي نو چې زه کله اوس په دې باندې کلیک کړم دی زموږ سره ډایرکټ دې سیکشن ته کنټیکټ اس ایټ زهاک ټیک دې سیکشن ته ډایرکټ جمپ ووهل څنګه ما هلته کلیک وکړو زه ډایرکټ دلته راورسېدم چې ما زه څنګه دلته کلیک کوم ډایرکټ دلته راځي ډایرکټ یو جمپ وهي دلته راسي
نو که چېرته یوزر راشي او موږ نیویګیشن بار کې دلته دغه شانتي آی ډي یوز کړي د خپل کنټیکټ فارم لپاره یا د بل سیکشن لپاره موږ دغه شانتي یو آی ډي یوز کړي او هغه څنګه کلیک کوي نو ډایرکټ به ویب سایټ جمپ وهي او دلته به هغه سیکشن ته به ځان رسوي. نن زموږ سره د HTML هایپرلینک پارت 2 هغې کې موږ زده کړل دا چې څنګه به انټرنل لینکینګ کې او څنګه به یو آی ډي یوز کې چې هغه کویک جمپ وهي او ویب سایټ لاندې سکرول کېږي. او نیکسټ ویډیو کې به مونږه کلاس او آی ډي به مونږ زده کوو چې په کلاس او په آی ډي کې څه ډفرنس دی او کلاس او آی ډي څنګه کار کوي. نو که ویډیو دې خوښه شوې نو ویډیو ورسره لایک کا او چینل ورسره ضرور سبسکرایب کا. د هغې پورې الله پامان.